د ولسمشر ټاکنو د وخت د بدلون او ځانډېدو په اړه د افغانستان د سیاسي ګوندونو خبرداري. د ملګرو ملتونو له سازمانه د مشرانو جرګې غوښتنه. د افغان دولت او چینی پلاوي ترمنځ د دریو سندونو لاسلیک. له باراک اوباما څخه د مصر د ولسمشر غوښتنه. او د ولسي جرګې او سوداګرۍ وزارت ترمنځ د انحصار د مخنیوي قانون د مسودې تری تمیدل. سلام، د نن شپې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن یکشنبه د 1301 هجري لمریز کال د تلې میاشتې دوهمه چې د 2012 میلادي کال د سپټمبر له درویشتمې نېټې سره برابره ده. اوس هم بشپړ خبرونه. د افغانستان د سیاسي ګوندونو او ټالوالو د همکارۍ شورا خبرداری ورکوي چې د ولسمشرۍ ټاکنو د ترسره کېدو د وخت د بدلون او ځنډېدو په اړه ځنډېدل به خطرناکې پایلې ولري. یا د شورا یو وار بیا د ټاکنو په نظام کې پر سمونه او د ټاکنو په قانون کې پر بنسټیز بدلون ټینګار کوي او همدارنګه حکومت او مسؤوله اداره په دې برخه کې پر ناغېړۍ تورنوي. د افغانستان د سیاسي ګوندونو او ائتلافونو د همکارۍ شورا د بل هر وخت په پرتله د ټاکنو د ترسره کېدو د وخت د څرنګوالي او همداراز د انتخاباتو په نظام کې د اصلاحاتو په راوستلو ټینګار کوي. په دې شورا کې چې د افغانستان شل سیاسي ګوندونه او ائتلافونه پکې شامل دي، د ولسمشرۍ ټاکنو د نه ترسره کېدو د ناوړه پایلو په اړه خبرداری ورکوي. فهم ما یې سرګاه دولت جمهوري اسلامي افغانستان و یا کسای دیگه به خاطر تعدیل و تأخیر در انتخابات امکانات رو به کار میبرن، وسایل رو به کار میبرن، از ابزار استفاده میکنن. متاسفانه اونا متوجه رفتن افغانستان و بحرانهای عمیق و خطرناک سیاسی نیستن. من فکر میکنم که ضرورت است مدافع ملی افغانستان در افغانستان حکم میکنن تا با در نظر داشت وخامت اوضاع، با در نظر داشت حساسیت تاریخ افغانستان به این مسائل با جدیت برخورد بکنن. هشدار میدهیم که برگزار نشدن انتخابات به معنی شکست پروسه هست که بعد از بنا بعد از 2001 آغاز شد و شکست این پروسه و هر مکانیزم دیگه میتونه بسیار برای مردم افغانستان خطرساز باشه. خواهان عزیزیم که انتخابات در زمان خود برگزار شود. این امکان موجود هست، این توانایی هم هست که امنیت تأمین شود و هیچ توجیه هم قناعت بخش نیست. در ټاکنو په نظام کې د اصلاحاتو رامنځته کول او د انتخاباتو په قانون کې بنسټیز تعدیل راوستل په هیواد کې د سیاسي ګوندونو دایمي غوښتنه ده. دغه ګوندونه په تیرو ټاکنو کې ځینو نیمګړتیاو ته اشاره کوي او د انتخاباتو پر روڼتیا او عادلانه والی ټینګار کوي. امیدوار هستیم که دولت جمهوری اسلامی افغانستان مسئولین در راستای تعمین کردن شرایط مساعد برای انتخابات و اصلاح نظام انتخاباتی گام های عملی را دارند و برای ملت افغانستان دقیقا تاریخ انتخابات و شرایط انتخابات، اصلاحات در قوانین انتخابات و قانون تشکیل و صلاحیت کمیسیون انتخابات اینا را تصویب بکنند تا همین گرانی ها و اندیشه هایی که هست اینا مختفی شد. این مکانیزم های اجرایی چگونه عمل خواهد کرد که تو ما انتخابات شفاف را داشته باشیم؟ برای اساس یک وزارت ملی و باید وزارت سیاسی و حتی وزارت منطقه‌ای و بین المللی در انتخابات پیشرو لازم است تا این نگرانی ها مرتفع شود. ولسمشرۍ ټاکنې د افغانستان د اساسي قانون له مخې باید د 1309 هجري لمریز کال په پسرلي کې ترسره شي. خو د دغو انتخاباتو په اړه اندېښنې له پخوا څخه مطرح شوې دي. په وروستیو ورځو کې د ولسمشر لومړي مرستیال خبرداری ورکړی، په هیواد کې د امنیتي وضعیت د خرابېدو په صورت کې به په افغانستان کې د عادلانه او شفاف ټاکنو ترسره کېدل ناشونی وي او داسې ښکاري چې د ولسمشر کرزي د مرستیال دغو څرګندونو یو لړ اندېښنې رامنځته کړي دي. بلخوا حکومت له چینی پلاوي سره د امنیتي، اقتصادي او سیاسي همکاري او درې سندونه لاسلیک کړل. د بهرنیو چارو وزارت وایي چین په تیرو کلونو کې د افغانستان نږدې اقتصادي ملګری و. بلخوا د بهرنیو چارو وزارت په هیواد کې د چین د اقتصادي او سوداګریزو اړیکو د پراختیا غوښتونکی دی. لومړنی سند چې له چینایي پلاوي سره لاسلیک شو د کابل او بیجنګ ترمنځ د ستراتیژیکو همکاریو د اعلامیې د عملي کولو سند و او دوهم سند د مالي وزارت ته د چین د 150 میلیون ینو له بیرته ورکړې پرته مرستې په اړه و. چینایي پلاوي بل سند د ملي پولیسو د روزنې په برخه کې د کورنیو چارو له وزارت سره لاسلیک کړ. هر دو جانب چه جمهوری اسلامی افغانستان و چه جمهوری مردم چین در خصوص گسترش و تحکیم هرچه بیشتر روابط میان دو کشور در رسای مختلف باور و نظر مشترک دارند و ما خواهان گسترش و تعمیق روابط با
کشور چین هستیم. لا بل خود بهرانه چهار وزارت بیان برستیل وای چین تصمیم لري 300 افغان فوجیان د لازیات روزنه لپاره نوموړي هیواد ور وغاړي. د قانون وزیر هم وای چین د افغانستان په څولوي قانونو کې په میلیارډونو ډالره پانګونه کړې ده. تمام تاکید حکومت افغانستان میفته کې می پروژه به شکل منظم و موثر تطبیق شوه. علاوه از یک کشورایی هم هستن که اونا هم علاقمندی سرمایه گذاری هستن در افغانستان، مانند هندوستان که اونا 3 بلاک معدنی بزرگ آهن آجیگر که برنده شدن و فعلا ما در مرحله نهایی مذاکرات قرار داریم با اونا. ویل کېږي چین په تیرو 11 کلونو کې په افغانستان کې د قانون او د تیلو د رایستلو په برخه کې تر ټولو لوی پانګونکی هیواد دی، او کابو دوه کاله کېږي چې په اقتصادي او سوداګریزو برخو کې د پانګونې لپاره د نوموړي هیواد لیوالتیا زیاته شوې ده. مشورو جرګه د ملګرو ملتونو سازمان له امنیت شورا څخه غواړي چې د هیواد پر ختیځو سیمو د پاکستان د توغندیزو بریدونو په تړاو د افغانستان شکایت ته رسیدنه وکړي. د مشرانو جرګې رئیس د ملګرو ملتونو سازمان غواړي چې د شکایت ته په پام سره پر پاکستان باید فشار راوړي چې له دې تیری لاس په سر شي. د هیواد پر ختیځو سیمو د پاکستانی پوځیانو د توغندیي او توپونو د بریدونو په تړاو د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته د افغان حکومت له شکایت وروسته مشرانو جرګې د نوموړي سازمان لخوا پر دې شکایت د غور کولو غوښتنه وکړه. وزارت خارجه او خصوصا جمهور رئیس دا موضوع په جدي توګه د نړیوالو ټولنې خصوصا د امنیت شورا کې بحث کړو، تر څو وکولای شو پاکستان فشار راشي او دغه توپخانه چې اوس افغانستان په سرحداتو راځي دا بند شي. له بلې خوا د مشران جرګې یو شمېر غړي له افغان حکومت څخه غواړي چې دا شکایت د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې تعقیب کړي او پر نړیوالې ټولنې فشار راوړي چې پر خپلو ژمنو عمل وکړي. تا حمایت جامعې بین‌المللی نباشه، فشار جامعې بین‌المللی نباشه، پاکستان هیچ وقت حاضر نیست که تن به تبعی اعتراضات رو به این مسئله. از جامعه جهانی به خصوص سازمان ملل و شورای امنیت بخواهند که موضوع حملات راکتی پاکستان را در یکی از جلسات رسمی خود در آجندای خود درج نموده و با صدور قطعنامه ضمن ادای رسالتشان حملات راکتی پاکستان را محکوم نمایند. د بهرنی چارو وزارت د ملګرو ملتونو له امنیت شورا څخه غواړي چې پر دغو شکایتونو غور وکړي. انتظار ما ایست که ای دغدغه‌ای که حکومت افغانستان و مردم افغانستان از طریق وزیر امور خارجه به شورای امنیت سازمان ملل متحد ارائه کردند، در دستور کار سازمان ملل متحد به عنوان یکی از دغدغه های او شورا برای برقراری صلح و امنیت در گوشه ی جهان که در دو سوی دیورن بین افغانستان و پاکستان هست قرار بگیره. دغه سرګندونې په داسې حال کې کېږي چې د بهرنیو چارو وزیر د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې په شکایت سره پر افغانستان د پاکستان د توغندیي بریدونو د بېله ځنډه درولو غوښتونکی سو. نوموړي ټینګار کړی د افغانستان پر سرحدي سیمو د پاکستان توغندیي بریدونه به ناوړې پایلې ولري. بل خو د کورنۍ چارو وزیر د افغانستان پر سرحدي برخو د پاکستاني پوځ د توغندیزو بریدونو د بندېدو لپاره له نویو پروګرامونو خبر ورکوي. دا ټینګار کوي د دې بریدونو د بندېدو لپاره اړتیا ده چې سرحدي پولیس لا زیات سمبال شي. له بله پلوه د کورنۍ چارو وزیر پر بهرنیو ځواکونو د افغان پوځیانو د بریدونو د کموالي لپاره هم د نویو تګلارو په اړه خبرې کوي. د هیواد ختیځې سیمې له څو کلونو راهیسې د پولو له هغې غاړې څخه له توغندیو بریدونو سره مخامخ دي چې ظاهرا اسلام آباد تر اوسه نه دي غوښتي. د هغه د اصلي لامل په اړه جزئیات ورکړي. د دغو بریدونو د درولو لپاره د کابل هڅې تر اوسه بې پایلې وې، خو د کورنۍ چارو وزارت د نوموړې ستونزې په واره کې د نویو پروګرامونو خبره کوي. در نظر داریم که نیروهای امنیتی سرحدی خود اونجا تقویه بسازیم تا جلو حملات راکتی آن سوی مرزها را بگیرن و در صدد هستیم و در پلانگذاری زی مرحله قرار داریم. خوشبینی وجود داره؟ انشاءالله شما مطمئن باشین که وزارت امور داخله و وزارت دفاع تمام تدابیر امنیتی خود به خاطر حفظ سرحدات خود تکمیل نسته. په دې وروستیو کې پر بهرنیو ځواکونو د افغان سرتیرو بریدونه ډیر زیات سوي او د دغه راز بریدونو مخنیوی ظاهرا د افغان او بهرنیو ځواکونو په لومړیتوب کې دی. ویل کېږي د یو شمېر هغو سرتیرو کورنۍ چې دغه راز بریدونه یې کړي په پاکستان کې اوسېږي. در این مورد البته بخشای تحقیقاتی ارگان های کشفی ما کار میکنه تا این مرحله را ثابت بسازه که واقع در چی است. نگران کننده است برای شما؟ برای ما نگران کننده نیست، ما تدابیر امنیتی خود داریم.
ناټو له دې مخکې په ځلونو پر بهرنیو ځواکونو د افغان سرتیرو د بریدونو د دوام په اړه خبرداری ورکړي، خو داسې ښکاري چې په دې وروستیو کې دغه راز بریدونه د بل هر وخت په پرتله زیات سوي دي او د روان میلادي کال له پیل راهیسې څه د پاسه 50 بهرني پوځیان د افغان سرتیرو لخوا وژل سوي دي. د ننګرهار ولایتي شورا په دې ولایت کې د بهرنیو ورځپاڼو د بندېدو پرېکړه پر ځای ګڼي، وایي په دې کار سره په هیواد کې د یوې سړې جګړې مخه نیول شوې ده. بلخ په د هیواد په ختیځ کې د سرحدي لیوا چارواکي وایي خپلو ټولو ځواکونو ته امر کړی چې هیواد ته د بهرنیو ورځپاڼو د راتلو مخه ونیسي. د ننګرهار د ولایتي شورا غړي د بهرنیو ورځپاڼو د بندېدو پرېکړه یو پر ځای پرېکړه ګڼي او وایي په دې سره امنیتي ځواکونه په هیواد کې د سړې جګړې مخنیوی کولی شي. دوی له ټولو کورنیو رسنیو په تېره بیا تلونیو څخه مننه وکړه چې په دې وروستیو کې د دغو ورځپاڼو په اړه رپورټونه خپاره کړل او افغان دولت پر پاکستاني ورځپاڼو بندیز ولګاو. هغه اخبار او مجلې چې هغه د افغانستان د وګړو اذهان خرابوي، د حکومت په ضد باندې تبلیغات نشروي، موږ د خپل ټولو جزوتامونو ته جدي هدایت کړی چې د داسې اخبارونو مجلو افغانستان د داخلېدو مخنیوی وکړي. له بلې خوا په ختیځ کې د سرحدي لیوا درستی ځوال وایي په ټولو هغو بهرنیو ورځپاڼو بندیز لګولی چې د افغانستان ملي ګټې زیانمنوي او د هیواد په اړه ناسم خبرونه خپروي. کومه فیصله چې د امنیتي ځواکونو دا د خارجي ورځپاڼو په باره کې کړی دی، موږ د دې تایید کوو، ځکه چې دا یو سوړ جنگ دی چې په موږ باندې تحمیلیږي. د ګرم جنگ نه دا سوړ جنگ خطرناک دی. طلوع او طلوع نیوز او د لمر خبری شبکو څخه چې دوی په د حقایقو په څرګندولو کې او د حقایقو په ثابتولو کې او په نشرولو کې نسل کېدونکي هلې ځلې کړي دي، چې د مثال په ډول درته وایم چې په دې لنډ ورځو کې هغه سوژه یا موضوع باندې دوی کار کوو چې د پاکستان نه بهرني اخبار افغانستان ته راتلو او د افغانستان د موجوده نظام په مخالفت به خبرونې کولې. د همدغه شبکې هلې ځلې چې هغه بند شو، موږ دوی نه ډېر شکر ګزاري کوو. دا په داسې حال کې ده چې د هېواد د کورنۍ چارو وزارت هم د یو رپورټ په خپرولو سره د بهرنیو ورځپاڼو بندولو اعلان وکړ. د برهان الدین رباني د سولې د شهید پوهنتون یو شمېر محصلینو د پوهنتون د نوم د بدلېدو په غبرګون کې د ملي شورا ودانۍ مخې ته لاریون وکړ. دغه محصلین پر ښوونې او روزنې د پوهنتون د نوم د بدلېدو غوښتونکي دي، وایي که د پوهنتون نوم بیرته د ښوونې او روزنې پوهنتون نشي، دا کار به سیاسي ستونزې رامنځته کړي. د ښوونې او روزنې د پوهنتون یو شمېر محصلینو د استاد برهان الدین رباني په نوم د دې پوهنتون د نومولو په اعتراض کې د ملي شورا د ودانۍ په مخ کې پر راټولېدو سره خبرداری ورکړ که بیرته د نوموړي پوهنتون نوم د ښوونې او روزنې پوهنتون ته بدل نسی، دوی به پراخ لاریونونه وکړي. ما محصولی 30 سال خانه سوزی بدبختی هستیم. ما از نسل سخن میگوییم که در داخل آتش بدیم. ما از نسل سخن میگوییم که ما قلم دست نگرفتد، ما راکت ما را تربیه کرده بود، ما را کلاشنیکوف تربیه کرده بود. ببین امروز هم که میبینید ما به طوری مسائل مدامز آنچه که یک آکادمیک، یک محصل، یک دانشگاه برخورد است، ما با کسانایی که کار کرده برخورد کردیم. اگه میخواهید که نام شهدا را بالا ببره، بیاید از نو به نام استاد یک پوهنتون را ایجاد بکنه و ما در افتتاح از او شرکت میکنیم. دا مون نغواړو، دا یو تحمیلی ده چې په مونږ باندې شوی، دا مونږ به تر اخره پورې مبارزه کوو چې د خپل هدف ته ځان ورسوو. لبلی خو د ولسی جرګې یو شمیر غړي له محصلینو غواړي په لاریونونو کې له تاوتریخوالي کار وانخلي. هیڅ وخت خشونت مه کوئ. مسالمت آمیز، قانونی، د اساسي قانون په بنسټ خپل کار وکړئ که واقعا د تاسو پوهنتون نه غواړي. د یادمونی وړ د وزیرانو شورا د برهان الدین رباني د ترور په لومړني تلین کې د سولې لپاره د نوموړي د هڅو له امله د پولیتخنیک واچ او د ښوونې او روزنې پوهنتون د استاد برهان الدین رباني په نوم ونوماوه. بیا هم خراغ لاست دا هم نړیوال خبرونه. د مصر ولسمشر د امریکا متحده ایالاتونو له ولسمشر غواړي چې د یو خپلواک فلسطیني هیواد د جوړېدو لپاره مرسته وکړي. محمد مرسي ټینګار کوي که واشنگټن له اسرائیلو سره د مصر د سولې د تړون د ساتلو غوښتونکی دی، نو د عربو پر وړاندې د خپل سیاست په بنسټیزه توګه بدل کړي او د یو خپلواک فلسطیني هیواد د رامنځته کېدو لپاره دې لاس په کار شي. د مصر ولسمشر د یو خپلواک هیواد په توګه د فلسطین په رسمیت پیژندلو ټینګار کوي. محمد مرسي وایي چې د امریکا متحده ایالاتونه باید د عربي نړۍ تاریخ او کلتور ته درناوی وکړي او د یو خپلواک هیواد په توګه د فلسطین له په رسمیت پیژندلو ملاتړ وکړي. تر هغه وخت چې فلسطینیانو ته په بشپړه توګه خپل حقوق نه ورکړ شوي، منځني ختیځ ته به سوله رانه شي. بلخوا محمد مرسي په سوریه کې د تاوتریخوالي پای ته رسېدلې یوه مهمه اړتیا بولي او زیاتوي چې ایران کولی شي په سوریه کې د کورنۍ جګړې په پای ته رسولو کې مهمه ونډه ولري. لابد من ان
اړتیا ده چې د سوریې رژیم پوه شي چې د وینو تویول د ټولو قوانینو خلاف کار دی او دغه وینو تویول باید پای ته ورسیږي. د فلسطین د پرسمیت پیژندلو غوښتنه د مصر د ولسمشر لخوا په داسې حال کې کیږي چې تیر کال د ملګرو ملتونو د سازمان د بشپړ غړیتوب د لاسته راوړلو په اړه د فلسطین وړاندیز د امریکا لخوا ویتو شو او دغه کار د فلسطینیانو له سختو نیوکو سره مخ شو. بلخوا محمد مرسی په داسې حال کې په سوریه کې د تاوتریخوالو په پای ته رسیدو ټینګار کوي چې د سوریې په بېلابېلو برخو په تیره بیا حلب ښار کې سختې نښتې روانې دي. د پاکستان لومړی وزیر د دې هیواد د اوسپنې پټلۍ د وزیر لخوا د هغه فلم د جوړوونکي د وژنې لپاره چې پکې د اسلام ستر پیغمبر ته سپکاوی شوی د $100,000 د جایزې ټاکل غندي. د پاکستان د لومړي وزیر وایاند وایي دغه ویناوې د پاکستان د حکومت استازیتوب نه کوي. او د ترکیې پوځ له سوریې سره په ګډه پوله کې د خپلو زرهوال موټرونو له ځای پر ځای کولو خبر ورکوي. د سوریې او ترکیې ترمنځ په یوې ګډې سرحدي سیمه کې د حکومتي ځواکونو او اروپکو ترمنځ د نښتو له زیاتوالي سره سم په سلګونه ترکي سرتیري د پولې ته نږدې ځای پر ځای شوي دي. پرون یوازې د احتکار د مخنیوي قانون د ولسي جرګې لخوا تصویب شو. د دې مسودې اساسي برخه چې د انحصار د مخنیوي قانون دی اوس هم تایید هم دی، که څه هم چې د ولسي جرګې یو شمېر استازي وایي ولسي جرګې ته یوازې د احتکار د مخنیوي قانون مسوده رسېدلې ده، خو د سوداګرۍ او صنایع وزارت ټینګار کوي چې د احتکار او انحصار د مخنیوي قانون په یوې طرحه کې ولسي جرګې ته استول شوی دی. د ولسي جرګې او د دولتي چارواکو ترمنځ د احتکار او انحصار د مخنیوي د قانون په اړه د خبرو اترو له تکل څخه داسې ښکاري چې د احتکار او انحصار د مخنیوي د قانون یوه برخه یو ځل بیا د دولتي ادارو او ولسي جرګې ترمنځ لادرکه شوې. د ولسي جرګې یو شمېر استازي وایي د دغه قانون طرحه چې عمومي غونډې ته وړاندې شوې یوازې د احتکار د مخنیوي قانون دی، خو د سوداګرۍ او صنایع وزارت وایي دواړه قانونونه په یوه طرحه کې ولسي جرګې ته لیږل شوي دي. قانونی که از آدرس حکومت یا به وسیله وزارت دولت وزیر دولت در امور پارلمانی به پارلمان افغانستان مواصلت کرده بود، قانون صرف قانون منع احتکار بود. خو یو قانون دی احتکار و انحصار چې دا ولسی جرګې ته استول شوی او تاسې پوهېږئ د پارلمان یو دنده د قوانینو پاس کول دي چې قانون وګوري او پاس یې کړي. من د مطبوعاتو نه دغه دی واورېدی که نه مطبوعاتو کښې هم راغلي چې دا د پارلمان نه د احتکار او انحصار د بندېدو قانون تصویب شوی دی او دا بیا وروستي مراحل د عدلیې وزارت ځي بیا د رئیس جمهور لخوا نه توشیح کېږي. اخوا په پارلماني چارو کې د دولت وزارت وایي چې د احتکار د مخنیوي قانون د دغه وزارت لخوا ولسي جرګې ته لیږل شوی دی. دغه طرحه د منع احتکار په نامه چې رسمي نوم یې دی غټ په شا لیکل شوي دي، په دې نامه موږ ته راغلي او موږ په تام مسؤلیت سره دغه طرحه په همدې نامه په رسمي ډول ولسي جرګې ته معرفي کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې هم د احتکار او انحصار د مخنیوي قانون په لاره کې په پارلماني چارو کې د دولت وزارت او ولسي جرګې ترمنځ لادرکه شوی و، او دا ځل د دغه مهم قانون د دوهمې برخې په نه معلوموالي چې د انحصار د مخنیوي قانون دی ګمان کېږي چې قوي کړی د مهمو سوداګریزو قوانینو د نه تصویبولو لپاره کار کوي. که څه هم تر اوسه په هیواد کې ډېر سوداګریز قوانین تصویب شوي، خو ویل کېږي چې د انحصار د مخنیوي قانون موجودیت کولی شي په بازارونو کې د ډېرو خلافکارونو مخه ونیسي. د افغانستان دولتي ادارې اوس هم د کاري وړتیاو د کموالي له ستونزې سره مخ دي. د اداري اصلاحاتو د کمیسیون رئیس پر دې مطلب په ټینګار سره د نړیوالو ادارو له معیارونو سره برابر د دې ادارو د کاري وړتیاو پر زیاتوالي ټینګار کوي. ښاغلی مشاهد وایي اوس مهال د دې وخت را رسېدلی چې د بشري منابعو د ریاستونو ترمنځ ډېره همغږي رامنځته شي او همدارنګه د دوی تجربې له یو بل سره شریک شي. د افغانستان د ملکی خدمتونو او اداري اصلاحاتو د کمیسیون رئیس د بشري منابعو ریاست د اختلافونو د هواري او همغږۍ په دوهمه غونډه کې د هیواد په دولتي ادارو کې د کاري لازمو وړتیاو کموالی د اندېښنې وړ ګڼي. د دغه کمیسیون رئیس ټینګار کوي چې په دولتي ادارو کې د کاري وړتیاو د زیاتوالي لپاره باید له هر فرصت څخه ګټه واخیستل شي. مشکلی که هنوز هم افغانستان با او مواجه است مشکل پایین بودن ظرفیت منابع بشری در اداره ملکی افغانستان و رقابت با مؤسسات کلان بین المللی است که در این قسمت هم شما در جریان هستین که رئیس جمهور افغانستان هدایت داده تا یک کمیسیون یا تا یک کمیته بیلانس پرداختی را یا سقف پرداختی را بین مؤسسات بین المللی و بین واحدهای اداره خدمات ملکی افغانستان تنظیم بکند.
دغه غونډه چې د قانونو په وزارت کې ترسره شوې ده، د قانونو وزیر په داسې حال کې چې په دغه وزارت کې د کاري لازمو وړتیاو د کموالي ستونزه مني، د دغې ستونزې د لمنځه وړلو لپاره د پراخو هڅو خبره کوي. حکومت افغانستان تصمیم گرفته تا به همکاری کمک های تخنیکی و مالی حکومت هندوستان یک انستیتوت ملی معادنه که در اونجا با استفاده از جدیدترین شیوه های معدنکاری، چه در بخش استخراج باشه، چه در بخش جیولوژی باشه، چه در بخش محیط زیست باشه، چه در بخش مدیریت اجتماعی باشه و چه مهمتر از همه در بخش اقتصاد معادن باشه، او را در کابل ایجاد میکنه تا این بتانه که به ایسی یک منبع مطمئن و متداوم این مشکل ما را حل کنه. د هیواد په دولتي ادارو کې د کاري وړتیاو نشتوالی له ډېرې مودې د حکومتي کارونو د ښه کېدو او د پروژو د پلي کېدو په وړاندې د اساسي ستونزو په توګه ښودل شوي دي. که څه هم ویل کېږي چې په تېرو لسو کلونو کې په دولتي ادارو کې د کاري وړتیاو د لوړولو لپاره ډېرې پیسې لګول شوي دي، خو د کارپوهانو په اند اوس د دغه وخت په تېرېدو سره داسې ښکاري چې اوس هم افغانستان د دغې ستونزې د لمنځه وړلو لپاره اوږده لاره په مخ کې لري. او نن هم افغانۍ د ځینو بهرنیو اسعارو پر وړاندې په دې ډول بدلېدی. یو امریکایي ډالر 250 افغانۍ و لس پوله، یو ایرو 60 افغانۍ و شل پوله، د امارات یو درهم 14 افغانۍ و لس پوله، زر هندۍ روپۍ 960 افغانۍ، زر ایراني تومانه 1 افغانۍ و شل پوله او زر پاکستاني روپۍ 1550 افغانۍ. د اقتصادي خبرونو پر دوام، سپورتي خبرونه هم تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کېږي. او دا هم څو سپورتي خبرونه. د افغانستان د پاور لفټنګ ملي لوبډله د آسیایي هیوادونو د بنچ پرس سیالیو له دوهم مقام ګټلو وروسته نن هیواد ته راستنه شوه. افغان لوبډله وکړای شول چې د سرو زرو، درې د سپینو زرو، درې د برونزو مډالونه وګټي او له قزاقستان وروسته دوهم مقام خپل کړي. په دغو لوبو کې فرشته حسنی، سادی ایوبي، زهرا صمدي، علي رضا رفیزاده، لالا قانور، محمد سلطانی او خواجه فرید احمد صدیق د سرو زرو مډالونه وګټل. د یادو لوبو درې ملي کبیا جاپان ترلاسه کړه. دا لومړی ځل دی چې د افغانستان د پاور لفټنګ د نجونو ښځینه لوبغاړي د آسیایي هیوادونو د تک بنچ پرس سیالیو په لړ کې د سرو زرو مډال ګټي. دغه لوبغاړي وایي دغه سیالۍ په ډېره لوړه کچه ترسره شوې، خو افغان لوبغاړي په دې وتوانېدل چې و د سرو زرو مډالونه ترلاسه کړي. مسابقه تک برگزار شوه، ست مسابقات بسیار بلند بوده که توانستیم در 36 کشور که اشتراک کرده بودند در مسابقات بتانم مدال طلار به دست بیارم. این مسابقات در سطح بالایی بود، مسابقات سی بود، بین 37 کشور رقابت بوده. من 15 رقیب داشتیم و تونستم که مقام طلار کسب کنم. د آسیایي هیوادونو د تک بنچ پرس سیالۍ د څه د پاسه دیرشو آسیایي هیوادونو په ګډون د قزاقستان د پلازمېنې الماتا ښار په کوربهتوب ترسره شوې. او د افغانستان د ځغاستې ملي لوبډلې ټاکنیزه سیالۍ نن د المپیک په ملي کمیټه کې پیل شوې. د دغو سیالیو د جوړېدو موخه د ځغاستې ملي لوبډلې ته د دیرشو ځغاستونکو رابلل په ګوته شوې دي. بلخوا لوبغاړي وایي په دغو لوبو کې د ښو پایلو د ترلاسه کولو لپاره یې له دریو میاشتو راهیسې سخت تمرینونه پیل کړي دي. دغه سیالۍ په 100 متره، 200 متره، 400 متره، 800 متره، 1000 متره، 15000 متره او 10000 متره واټن کې ترسره شوې. ما امید خدا امیدی داریم که در این مسابقات یک نامی برای ولایت خود کسب کنیم. بلخوا د هیواد د ځغاستې د ملي لوبډلې ځینې ښځینه لوبغاړي د دغو سیالیو جوړونکو غواړي چې په هیواد کې د ځغاستې سپورت د ودې لپاره د نجونو ترمنځ هم ورته سیالۍ په لاره واچوي. امید دارم که رقبای داشته باشم از تمام ولایت افغانستان و سر تا سر افغانستان تا چیرای جدید و چیرای خوبتر داشته باشیم. یاد سیالی چې د کابل په غازی لوبغالی کې پیل شوی او درې ورځې به روانې وي، د کابل او د هیواد له شپږشتو ولایتونو څخه 150 هستونکو ګډون کړی دی. اوس هم پاملرنه وکړئ د هیواد د لویو ښارونو د هوا د حالاتو وړاندوینې ته. سبا په کابل کې آسمان ځای ځای وریځ، د تودوخې لوړه درجه 28 او ټیټه 43. په مزار شریف کې آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 33 او ټیټه 28. کندهار آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 33 او ټیټه 43. جلال آباد آسمان ځای ځای وریځ، د تودوخې لوړه درجه 35 او ټیټه 28. او په هرات کې آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 34 او ټیټه 28. درانو لیدونکو، له دې سره سم د نن شپې خبري ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسیږي. پاتې شپه مو نیکمرغه. ستاسو بریا زما هیله.